بسم الله الرحمن الرحیم تیر ویڈیو کی د قبض حوالے سرا یو سو خبرې کړې وې نن د ماشوم د تشمیتی د حوالے سرا یو وړو کشان کلپ تاسو سره شیر کوم ماشومان په مختلف عمر کې په خپل میتیدو کنټرول ساتلی شي بعضی ماشومان یو نیم کال یا دوو کالو په عمر ټوله شپه هم بغیر د میتیدو تیره کړي بعضی ماشوم اته یا وو کالو په عمر هم کله کله میتیزی کول شروع کړي دا ماشوم په مزه مزه په خپل مثانه کنټرول ساتلی شي د دې نه علاوه کوم ماشوم چې په شروع کې په میتیزو کنټرول ساتلی او اچانک هغه د میتیزو کول شروع کړي نو دې ماشوم ته عموما ذهني یا جسمانی څه مسله شته ذهني مسله د کور په ماحول کې د خرابۍ وجه کیدای شي او جسمانی مسله په یورین کې انفیکشن شوګر یا پینورم انفیکشن کیدای شي که د کور د پریشانۍ مسله وي نو پکار ده چې مسله نوټ کړی شي او د ماشوم حوصله افزایي وشي او دې ماشوم ته د شپې د اوبو کم استعمال پکار دی که چرته ماشوم بار بار باتروم ته د میتیزو په بانه باندې ځي نو پکار ده چې دې ماشوم ته څه انعام مقرر کړی شي په دې وجه د ماشوم حوصله افزایي وشي او یا د شپې په بستره کې میتیزي کوي نو عادت الله جوړول پکار دي چې ته خپله بستره یا خپلې کپړې په خپله به صفا کوي کیدای شي دې سره دا ماشوم په خپلو میتیزو کنټرول وکړي که د دې نه علاوه دې سره هم پیدا ونه شوه نو پکار دی چې ماشوم ته امفرامین ګولۍ 10 میلی ګرام د شپې د اوده کېدو نه مخکې یو ګنټه مخکې 10 میلی ګرام ګولۍ ورکړی شي 10 میلی ګرام سره فایده نه کیږي نو 20 میلی ګرام ورته شروع کوي خو یاد ساتئ د 20 میلی ګرام نه زیات خوراک ورکول دې دپاره نقصان دیه دی.